ground today. They go get what? Yeah. खर खोने देखे जी बाबा दखर दखर दत्रो जोई रे आस हां आस ते हां खादा दत्रो जाम बन जी कम दास मर गई दा चागा बचोले पई और गई हां पेरा जी माशाल्लाह गुड द पुनीरियन द पर को ले क्लिप इंगो शियाओ ता सम लग गुजारा कवि सीधा लोड़ी जमात वाला गोड़ी जमात वाला دے مار والے لکھتا پوس کو مار والے ستاس نم سے نہیں زما ہن ای مولا نم دے د بنیر سره تعلق ساتم تا سو خلق پوری ماشاءاللہ نا وس خشی سلطان خندار تا وے اگ کم سلطان دے اگ کم بادشاہ دے دغا محل نشتا نان خان بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم زیم عابد جان او تاسو ګورې شمال نیوز ڈاٹ کام کتن کو ډیر وخت پس شمال انٹرٹینمنٹ پروگرام واپس راغلی دی هم په دغه سلسله کې نن بزو د خلکو نه تپوسونه کو جوابونه باغوی راغی خان دو به هم لک شرمندگی کو به هم او په اخره کې به ټول سوالونو جوابونه هم درکو د پروگرام د اینڈ پورې زموږ سره د کیمرې بستر گو سی السلام علیکم وعلیکم السلام ہاں بھائی جان نم یوسف دے نم مزیاد بنیر سر تعلق لرما ہاں بنیر جی دار تو ہے ہغه کم داس یوسف دے چاغه انسان مات کی مطلب انسانی مات کی انسان خوشحالی محسوس ہے کم سز داس دے یار زما په خیر معنی غوسه دوران کی موبایل موبایل چې انسان غوسه شي موبایل مات کی بیا زړه لکس پک شي تاسو خپل موبایل یو سره مات کړی دے مات بدری ماتی کړی داسه چالیو میں سکڑی ہاں دا کہ نرو سلے گریلیکس چھے وا ہاں دے مار والے لکھتا پوس کو مار والے ستا سنم سرے زما ہن ای مولا نم دے دا بنیر سر تعلق ساتم تا سو خلق پوری ماشاءاللہ انشاءاللہ دا بنن دا زور خایا خلق دا نا وس خوشی کم داسی اوسیز دے تے دے ستا سو خلق زیادہ یرا دا خو یو شی نه شي کې دا څه شی دی بیلانس دی موبایل بیلانس دی د چا بیلانس ساس ما د موبایل بیلانس زه تاسو ته کاله کوم تاسو استعمالوي ما سره به خبرې کوي دا که زیات استعمالي په ټوله زندګۍ کې دا که زیات زیات استعمالي زمو خو یو ګاډه دی او بس واغې د لري ټیم ور خوشې کړې دې زما او استعمالي هغه اگر کم زناور دے چاغه پوی خمو د کېدې شي تاسو بډې زناور لیدل پوی خمو چې پوی خمو نه د کې او کله نه کله پوی خمو د کې زیر د لګه سان کوم په وجه لکه ودري ګک سان ها په وجه لکه ودري موږ د کاروم ډیر زیات هم هر فون نه دی کېږي بابا د خر د خر د تر زوی دی اسه ها اس ته ها خدای د تر زام باندې صحیح ثانک یو خالد اقبال دار ته وای د دنیا ر ټول لغټ پوج د چا دی د کم ملک یاره دا پته خو راته نشته دار ته وای هغه کم زنا ور دي چې دا غي خپې نشته غوړې په تیزی سره ګل خپې نشته مې یاره پته نشته به صحیح وای وای مار کم داسې مرغۍ دا چې هغه بچول پي ورکړي ها پیرک ماشاءالله ګډ د پنیریان د پاره د خپل کلیپینګ وشي او تاسو هم لګ گزاره کوي سیدا سلطان خندار ته وای هغه کم سلطان دی هغه کم بادشاہ دی دغه محل نشته نان خان کم داس یو سیس دچ هغه رواني رواني ګرځي ګرځي کار کوي اوستړې شي ترګه پورې کار نه کوي ترګه می پورې چې تم سر نه واله چې سر ته وای یا دې شټ کټ کې بیا روان
زين كنا راضي جي كم مرة غيري شاقة بتشول بايور خبيرك بالكل خبيرك ما شاء الله نور الله تم مارس كم ياش كي ده فروري دم ياش نفراغ من سوا يا زياد بولي موسم تشينش يا ودم كي بحر موسم شروع شي دورة زي بقى سمسلا نہیں دورة زي نا دماغ لڑاو کا نو مارچ کې خاص نه ورځې لګي او دې شي درب تران شي او دغه شي موسم چین شي خام موسم شي زه کوم دا او جی امټه والا کم داس یو سیس دې چې انساني مات کې باغې باندې ورته خوشحالي ملایي انساني مات کې خوشحالي ورته ملایي او ویاله وې دا ما مات کو دا زماره پر احساس خبر ریکارد مات ولې چا ریکارد بالکل نو نسره کاشف کاشف ته پر باغې د کلیپینګ قابل دی کم داسې اوسېز دی چې انسانی مات کی وای خوشاله شو انسانی مات کی او خوشاله شي یاره دا زیات تر د زنانه نه دوه تیالي ماته او بس بری باندې خوشاله کی مطلب پیالي سوک ماته او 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 به خوشاله کی خو مطلب خواندان چې کوم څه نه خبر کیږي نه هغه کم داسې اوسېز دی چې هغه مونږ منزل تر رسې خپل پيو زې ولاړ منزل ته ورسې اکثر خود سڑے گیر شی چردزی چکر لے چردزی نو منزل تو ونی رسی کنا بل بل سر تو بل زکی دار تو ویا دا فٹ بال لا گراؤنڈ چلے دے پو گگو بس یا لگا زال نہ بس کو دا کیمرہ دا سٹارٹ کڑی دا خزا مل گرے تا لگ رہا مخشا نام دے سرا نام دے یاسیف آصف ہاں ہاں آصف دارا تو وہ استاد نم سامان ما دنم مانا اشتراک تھا اشتراک تھا نش دای بدر نش دای نش دای کما مر غیرا چی اگ بچول پای ور کی خابیر کر گے خابیر کرو خابیر کر گے جستڑے شی تراغ پوری کار نہ کہ ترکم پوری سی تمگ یا سر والے نے یا تسٹ والے نے تسٹ وہ یا تسر وہ بیا کار کے کنے نہ کہ پین دے کر پین تے صحیح نہیں ہے چھو دے نہ کو بیا رہے نہ بس کار نہ کہ تر پین سر وہ پین نہ سر بکا مخا ہی کلا ہے کار بچ نہ کہ دا روانی روانی سڑے کی گی سڑے کی گی نہیں پگی ختم شو جو سڑے کو گلا الگ دا اور لپاو شاوش تے فرغ شے تے لگ صحیح وی کنے پین پین نے مکا والا لگ سوچ رو کر پڑے پنسل سشه ری پنسل الګه در پر خپل کلیپینګ وکړه شابه پنسل له چنچنه زناور دی زناور دی شو ری به سبق ته ویلې سیم جماعت په نه هم کې ها په نه هم جماعت کې پرې خبره ولاړې چې چنچنه زناور دی چنچنه زناور نه دی بیا وای چنچنه سره زناور نه دی اوبه سګي صاحب دی هغه نالې دی هغه مطلب بمڑو سیزر کی سابی کی دا معشوم ہوئی اچھے چنچن جدا کو پر نان لیونگ تھنگس کی یعنی کہ غیر جوندو سیزن کی کم چیز سان لے رہی پاک سیزن کی سابی کم زناور دے سر بانگی بانگی دے بانگی زناور دے زناور کی سابی یس سر میں کو الگ سوچ یس سر زناور دے نور سر هغه کم داسې زناور دی چې هغه په ولاړه هم دکی پوخت دی به شوری او شوری ماشا الله ماشا یو بل ساسو نو کوم نور په دی اخوه بسیزم خداره ته وای هغه کم داسې سیز دی چې مونږه گرمو نو هغه جام کی مونږه گرمو نو هغه جام کی زسا سن تک ها ها په یی جام کی منګه ګرمو هغه جام کی غوړی جام کی
غوړی چې ګرمې جام کی نه ګرمې نه او چې کې دې جام شي ګرم غوړی کې جام شي سوال دا دی هغه کم داسې اوسیز دی چې هغه مونږ ګرمو نو جام کی مونږ ګرمو جام کیږي یا سوچ پہ مکو نہ جوڑ دے تو اندر انڈا ماشاءاللہ عرفان اللہ عرفان اللہ پہ کم جماعت کی لوڑی جماعت سر زادو خدا دو میرا خید والا سن کلاس کی لوڑی جماعت والا گوڑی جماعت والا دار ته وای په یو ورګه سو باندې شپږ سوچ وکړه په یو ورګه چې زای کوم شپږینو زای کوم شپږینو او دا اول نمبر راشم دا زور په سوګه چې دا اول نمبر راشم زای مور پلار یې د دې نه علاوه دې نه علاوه اوسه سابا سازان مطلب ایجوکیشن سیستم زموږ ټیک نه دی ټیکول دا اره بکار دي بکار دي ها هغه کم داسې اوسیز دی چې موږ منزل ته رسېږو خو پخپل پخپل ځای ولري کم ځای دادا جواب صحیح دی در لپاره خپلې کلیپنګ کمه داسې یو مرغۍ ده چې بچو له پی ورکوي جی جی کادر شوورې ما کو سوچ پوه کا مې سوچ مې وکړې ها دا صحیح دی ماشاءالله در لپاره کلیپنګ وکړي دا ته به وګورې کیو په دنیا کې د ټولو نه زیات کم څه استعمالېږي جی اڑائی استعمال دنیا ریٹون نے زیادہ استعمال دن کے سسکم عقل استعمال کی زیادہ عقل استعمال کی ہاں بے عقل ہم بعض ریم ٹائم کی عقل سے استعمال کم تپوس سے زیادہ تر عقل استعمال کی تو اکتون کو داو شمال انٹرٹینمنٹ پروگرام د کمی چې ډیر وخت پس یو اپیزود راغله څنګه چې موږ تاسو په اول کې ویلو چې کم سوال نه موږ دا هغه سوالونو جوابونه به هم درکو اول نمبر سوال ما دا کړو چې هغه کم زناور دی چې هغه په وی خو هم دکیږي هغه زناور دی اس غوړه هارس ها دویم سوال ما دا کړو چې هغه کم سیز داسې دی چې په دنیا کې زیات استعمالېږي دا هغه جواب دی پیسې د فوټبال د گراوند وګدواله او تنگواله دا سمره دی لنډواله یعنی کې پوګدو دا سمره دی او په پلانو دا سمره دی دا 120 بای 80 یعنی کې 120 په وګدواله باندې دی 120 ګز او 80 ګز لري دا پرې لنډواله باندې دی بل سوال ما دا کړو چې هغه کم پرنده دا کم مرغې دا چې هغه بچو لپې ور کوي دا هغه جواب دی چمکادر کمی ته چمک په پښتو کې خاپره کوي ها یو سوال ما دا کړو چې هغه کم زناور دا سره چې دا غي خپې نشته خو چې په ګرځېدو شي نو هغه ټول نه زیات تیز یا زر زر ګرځېدې شي دا غي جواب دی هغه مار دی یو سوال ما دا کړو چې هغه کم داسې سیس دی چې هغه موږ بخپل منزل ته رسې موږ منزل ته رسې خو بخپل بخپل ځای ولاړی دا هغه جواب دی روډ لارا دا لوی خوشالیانو خنداګانو سره یو بل پروګرام پوري خپل کوربه عابد جان له اجازه ورکړي د لوی الله پامان.